پخپله خو د شي یو ښه مزېدار خوب پوره کړي، خو ورسره چې څوک پراته وي د هغې بیړه غرقه شي. ډېر به داسې خلک وي چې د خپل رومېټانو، انډیوالانو، د ښځې یا د خاوند د خراري د وجې نه یې خوب خراب شوی. نن به درته په دې ویډیو کې د خراري څه وجوهات دي او علاج یې څه دی، دې په باره کې مکمل تفصیل وایم. تاسو صرف دومره وکړئ چې دا ویډیو شیر کړئ. اوله وجه یې دا ده چې کوم خلک شراب څښي یا د نشې دوایي استعمالوي یا نوره څه نشه کوي، هغې د وجې نه هم د خراري مسله کېدی شي، او علاج یې دا دی چې هغه دې نشه کمه کړي، لا دې مکمله پرېږدي. دویمه وجه دا ده چې کوم خلک غټ شي، وزن یې زیات شي، هغه هم بیا خراري شروع کړي. وجه یې دا ده چې غټو خلکو په دې سټ باندې او د مرۍ ارد ګرد چربي جمع شي، نو ساه اخیستو کې ورته مسله وي او هغې د وجې نه خراري کوي. علاج یې دا دی چې دا به پخپله وزن کموي. داسې خلک هم پکې شته چې په ځواني کې هغه نه خرېږي، چې څومره یې عمر زیاتېږي او هغه بوډه کېږي نو خرارې ورسره شروع کړي. داسې خلکو کې علاج د خراري کول لږ مشکل دی. په بله وجه دا هم ده چې سیده په ملا باندې اوده شي او په سیټ باندې نه یې ملاست، د هغې د وجې نه هم خراري کېږي. ولې چې کله ته سیده اوده شي نو ستا د ژبه شاته لاړه شي او د ساه نالۍ کې تکلیف جوړوي، هغې د وجې نه خرارې شروع کېږي. داسې خلکو دپاره دا هدایات دي چې د شپې به په سیډ اوده کېږي نو دا تکلیف به کم وي. دې نه علاوه د زکام د وجې نه، لا څه بله وجه نه چې کله پوزه بنده شي هغې نه هم خرارې کېدی شي. د زکامو به علاج دا وي چې د الرجي او انټي بایوټیک دوايانې به استعمالوئ، خو د ډاکټر د وینا نه بغیر نه. ډاکټر به درته وایي چې دغه دوايي به استعمالوئ، نو علاج به مو دې سره وشي. د بعضو خلکو په مرۍ کې ټانسل غټ شوي یا ایډینویډز ورته وایي، یو بل شی دی په دې مرۍ کې هغه غټ شي، هغې د وجې نه هم داسې خلکو ته د خراري مسله کېږي. اکثر د دې علاج یا په دوايانو کېږي او یا په اپریشن باندې کېږي. چا چې پوزه کې غوښه یا د پوزې هډوکي کوږي، هغې ته هم دا مسله کېدی شي. او د داسې خلکو علاج صرف په اپریشن باندې دی، د پوزې د هډوکي اپریشن به کوي، لا به د پوزې نه دا غوښه چې وي پکې هغه غوښه به ریموو کوي، نو دا بیا به علاج کېږي. دې نه علاوه چې کوم خلک سګرټ زیات څښي، هغې ته هم دا مسله کېدی شي، ولې چې د ساه نالۍ زخمي شي او هغې د وجې نه بیا هغه خرارې شروع کړي. نو علاج دا دی چې سګرټ به کموي. په زنانو کې دا مسله پریګننسي کې سیوا کېدی شي چې څنګه پریګننسي اینډ ته ورسي او ماشوم پیدا شي، هغې نه بعد دا مسله پخپله ورکه شي. امید لرم چې زما په خبرې به پوهه شوي وئ او تاسو به په دې خبرو باندې عمل کوئ. ډېره شکریه، ډېره مهرباني.